وتي موضوع توخه یا بیا بزه پښتنه وره موضوع دا ده چې دا کوم ایبتیان چې راځي د پاکستان غلامی کوي او ما او تا باندې فتوی ورکوي، ما او تا باندې جهاد روا کوي، زم مسلمان او هغه مسلمان اوس د مسلمان وجنه په کوم قرآن کې راغلی دی، ته زمونږ حیران یې. دا سپی خانی سپ وګوره چې موږ ته وطن ته څه کړي دي، هغه خو بېله موضوع ده. افغانستان سره هر څه چې کوي هغه د هغو خپل عمل دی، موږ ته به څه کړي دي یا رب العالمین. او داسې یو سره بوډول ورته وه، خان نر ورته ښځه وه، خانی سپ بوډول ورته وه، خانی سپ وګوره غرق دی کړو مونږه کا تا کوي ما ته پرې دا خانی سپ سره کتم نه کیته پرې دا خانور مخ کی څورو نور خا بیا به حقیقت وروره زما خبره واره د خبري سبا غپه نه جوړوي وروره حقیقت به سره وایو دای ما 15 کال کار کړ خپل ملک ته اوس لګیا امکار کوم بیا م امکار کړی دی، نه مې د چا سوی وجلې، نه مې د چا پلار وجلې، نه مې د چا سره کالو زولې، نه مې د چا کور غلا کړی، نه مې د چا لور تک بد کتلی، نه مې د چا خور ته بد کتلی، نه مې د خزو کالی اغوستي، نه مې د خزو سینه بندونه اغوستي دي، نه سبا مهربانه بس پزان کې مې بمونه تړلی دي، زه خو حق او حلال رزق ګټم، هغه خپل مور او پلار ته دینه غټ خدمت نور شته. آپرین آپرین زنده‌باد. ښه خبره ده، زما خبره واره ته چې ځان ته رس ګټې، مور پلار ته یې ګټې، یا ورونو ته یې ګټې، یا بچان ته یې ګټې، هبل یې هم ګټې، ابل یې هم ګټې، په دغه لای باندې اوس افغانستان څنګه ازادي خوړی شي که نه؟ دا راته ویې چې 2022 څو کېږي؟ 2022 څلور کېږي وروره. پنځه کېږي نو بیا بس هغه ستا خپل سوچ دی، زما خپل سوچ دی. ګوره یو وخت کې مونږ او تاسې د ټکنالوژي ایس په دنیا کې نه و، صحیح دی که نه؟ مونږ او تاسې به درنی ایستلې، درنی هغې ته وایي مبارزې به هم کولې، په سړک به راووتو، خپل غږ به هم جیک که نه، بیا به یو زوړ کمرمین به ولاړو، دا سر به یې دیزې نه کلو ما غوندې که نه، تر دیزې پورې دا سر به یې کلو، پوه شوې؟ هغې یو خولۍ به یې په سر ایښې وه، هغه کمرې به هم 15 دقیقې به ریکارډ وکړو، هغه هم څه رقم و به کتل چې کوم سړی دی درنه کې ډېرې چیغې وایي که نه، چا به چیغې وه، کمره به یې د هغې خولې ته ونیوله. هغې وخت کې دا داسې مبارزې وې، نونو سبا مبارزې زما خندا هم راځي دی، نونو سبا مبارزې چې دغه طریقه دي، بدغه طریقه دي، په یو ساعت کې ودرې زما استاد دی لایف ګرانه، یو دقه ګرانه ورور مې مومن صاحب، یو دقه دوه ساعته او محمود صاحب دوه ساعته او 15 دقیقې اولسمه اتلسمه ثانیه روانه ده، او یو ساعت لایف مخکې هم شوی چې هغه مې قطع کړ، هغه یو ساعت لایف چې مخکې شوی هغه لایف ته پوهېږي په دې یو ساعت کې څومره کسانو لیدلی دی؟ څومره کسانو لیدلی؟ 90,000 کسانو لیدلی دی، 90,000 حقل دی کار پرېږدي. خان یوسف ورور هغه بالکل داسې دی، اوس ګوره سړی چې د وطن خدمت کوي یا وطن باندې سر ورکوي هغه انسان به په وطن کې کردار کوي. یا رب العالمین بیرته د هماغه میم زرما ټول زما کړه که نه، وطن ته خدمت کول مطلب را طالبی چوک عوام چې په ماغه جبر سره سړی و لګي چوک ځان مارې. یو دقه تاسو ټول میکونه بند کړئ. محمود صاحب محترمه دا راته ووایه، زه به راشم دې وطن ته، زه راغلی یم وطن کې وم، یو کس وم، صحیح دی، او وظیفه مو کړه، یو کس وم، ته مهربانه به چې قومندان به راته وویل ولاړ سئ، زه به ولاړ سئ وم، چې راته به وویل تیار سئ، زه به تیار سئ وم، چې راته به وویل وضعیت اساس بس شروع به مې وکړه صاحبه، وضعیت اساس خوب ستا شدن یک سر باز کوری بسته پنجه واس دو سر پنجه یک پل مسافه ران شخش کم چنگ سینه در قدر کشیده دستا به آلات یادی اویزان انگشت کلان به درز پتلون شانه فراخ گردن عمود زنخ به یخن یخن به گل کمربند دان پټ چشما 50 خط و دور دیدن عامر که هر امر قانونی میکنه من اجرا میکنم ما به دا وضعیت اساس هم ورته ویلو رسم تعظیم به مې ورته تشریح کړو هر څه به مې تشریح کړو هغې نه بعد چې زه ووتم اکاډمۍ نه بهر هلته هم روان یو مشر و هغې به چې ویل لاړ شه دغه ځي کې دغه کار دی لا بړم یو کس وم دلته چې دی دغه یو کس یم
ملون هاو کسان تستا زما د بل د یتیم د غریب د زورواکی د چورواکی وطن پروشه وطن پرستا د ټولو غږ درته په سیکنډ کې راو باس پنجاب راجی یا د ایران راجی دغه وروره د دې دفاع کول دا په لایپو باندې کیږي کدا شي په سنگرو باندې کیږي کدا جواب ته مات اوس کزه رشم یو ورځ کې به زم مړې ما وی ښا چې زم مړ شلو نو څه فائدہ دی نه لایپو موږ ته بیاسو کوي لایپو موږ ته بیاسو کوي زما لایپو خو زد زما ما خواني صرف طرف یې د وروره تا ته بیا جواب درکم ته خیر دا شي جوابونه دی وروره ته وی چې کرم جال بتر دے زبر تل تگ مگر سوپ ادارا تو وغر کو پرک نشی ولی یو کار کوي چاغي کې به سبب ورته پخیمانه وسی ته د خدمت خبره کې زه د یورپ نه تلم د علی خان چې مخکې ما سره تل نازو دی یورپ نه مونږ تلی حالت مزي پکړي دی یورپ نه تلی ای نشنلټی ان زمونږ په جیب کې دی نو بیا ما خپل وطن ته خدمت کړي خو مونږ پوښ لږ په دې خدمت نه کیږي ته وجل کیګو او بی ځای دی یو دو سړی دلاسا یو بی غیرت دلاسا خانے سب دے خدا بھی خوب ہے سیمڑا خو